نن روزي تازه خبر مجاهد هله د پاکستان نوې حکومت کابل سره اړیکې خېکړي بلخو د طالبانو لوي درستي د افغانستان فضا اوس هم د امریکا په کنټرول کېده سلام چې دې مشي وخت مو په پا خیر پامکړ د نژې مهم خبرونو ته تا. د طالبانو و انځبه علماء مجاهد د دوی تر کنټرول لاندې ملي تلویزیون سره مرکه کوي افغانستان د پاکستان په پا ګډون د سیمه او نړۍ هیوادونو سره خې اړیکې غوړي نو موري هله خودل چې د پاکستان نوي حکومت د کابل او اسلام اباد ترمنځ ستونزې هوا رکړي افغانستان او پاکستان دواګو وندي هیودوندي د نوي حکومت پرامانته کې دوه باد د دواړو هیودونو ترمنځ اړیکې خلاخي شي په زنګړې ډول د سوداګرۍ په برخه کې چې زموګ اړتیا ده او ستونزې حلاري و مندل شي دا قانون ټوپ اړیکه د دوهړو لپاره مهمه دي همدا رنګا خاغلې مجاهد ویلې د پاکستان نوي حکومت سره د اړیکو خکې دوته چمتو یو بلخو د طالبانو د دفاع وزارت لوی درشتي فصيحدین فطرت تلو نیوز سره مرګه کويلې د افغانستان فضاوس هم د امریکا له لوري اداره کیږي او د هغوی په کنټرول کېده نو موري په ورته محل ادا کړی چې د امریکا د کار سرغړونه ده چيتر نو مړې وړان دي د پاکستان د دفاع وزیر دغه کار له دوه تړون سرغړونه یاد کړې ده غلي فطرت ویلې د امریکا ببلوټا لوطا کې اوس هم کله کله د افغانستان پر فرځه الوتنی کوي خدای چی حکومت مو اهداف پښی ګرځي په دې اڑای څنه ویلې وړان دي تر دې د طالبانو منتقدین ویلې طالبانو د دوه هې تړون او 30 میلیون ډالری کچوډو په مقابله کې د افغانان فضا پر امریکا پلورلي او مخالفت یوازې د عام اسهانو کنټرول لپاره کیږي دوستانو دا وې د نورو خبرونه تر بیا خې چاره خو وخت